مثل مسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. सीरत हवाले से मुंगतलियो द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत और पाए कि द सय्यदुना सुराक़ा बिन मालिक सरा द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वादा और या द सय्यदुना उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु दौर खिलाफत के दागे वादे पूरे केबल सरदार बहस छे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमलार आगा प्रेखोद लेवाद मदीने मुनव्वरे अयोदा से लार वाने तले वचा गैर मानूस वा मालूम न अखल खुदा दोलसम रबीउल अव्वल यानी दोलश पेशे हुए रबीउल अव्वल कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ुबा और से कवायद के सूरतुल तौबा मालुस्तल है नागे ताल्लुक क़ुबा सर है दो किस्मा रिवायतों में यह रिवायत दारे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगा क़ुबा का दरवाजे और दाखिल शो और यह किस्म रिवायतों में दारी कि रश्ते रसे लो करे चे रिवायतना दयोबल खिलाफ हुई उदा इलम खबर अदाई अहल इलम पाए कि सोच गई और बुरी बगी कि देखी कम यो रिवायत दुरुस्त है और कम ना दुरुस्त है और कबिल फरल द्वारा दुरुस्ती नबिया सब तरीका बया इल्मी बहस है अहादीसों के नसख दारेंगे शरी अहकामों के नसख मौजूद हुई कुरान मजीद द 13 आसमानी किताबों बाज़ अहकाम मनसूख करे दारेंगे द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाज़ फरामीन और इरशादात हो दागा बाज़ फरामीन मनसूख करे इल्मी बहस है पेजन गलवे पदे जरूरी रहा चडेर खलक वाकिफ नहीं नहागा दीन तव्या पडेर अजीब व गरीब नजर गोरी मिसाल वजह पेश करुस्तासो मखी उलाड़ बांधे खुराक का कवल जमुन खलक हराम गणी बल्कि डेर वेले खलक वेले उलमा देता सारो खुराक हुई और कहता तपोस की जदावले ना बताता हदीस उखी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई रही कि सोख पौलारे माने खुराक काकू की नादे उल्टे की खुदा इलम कम है ना पूरे न नाकिस है नाकिस पदेरे चिदो हदीस को किताबुनो देना बहस कर रहे नासिखुल हदीस है वो मनसूखी अरे इब्न शाहीन यो किताब है ले लो खल्क पदे बहस कर हाफिज इब्न हजर अस्क़लानी पदे बहस कर और द बहस जरूरत पदे वजह पैदा शेर है चियोबल रिवायत तरह से चिरागे ना मालूमेगी कि पौलाड़ा खुराक कवल जायज है अस रिवायत तरह सहाबे किराम फरमाई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अंदे हो मुंबा पतलो रातलो पौलाड़ा के खुराक का को दादवर रिवायत यौद जवाज रिवायत थे यौद आदम जवाज रिवायत उस दे की बहस चिमुंग तू न सब तो रिवायत न द्वार वे पाई मरतबे वाला द्वार रिवायत न सही नहीं उस मुंग राशि दू च हुक्म के बलग तब्दील को अब अदाई चे पसंदीदा अमल लाद दे चिसड़े दे पूलाड़ खुराक और पूलाड़ खुराक कवल जायज थी इधर तकलीफ वायु तकलीफ तरीका
یو ته اولا وي یو ته غیر اولا وي، یو ته ډېر بهتر وي یو ته کم بهتر وي. د نسخ دا بحث چلیږي په احکامو کې، یعنی یو حکم د رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ته را رسېدلی دی، نو په دې کې نسخ ممکن ده چې وي. لیکن اخبار معنی د یو چیز باره کې خبر ورکول، اخبار پای کې نسخ نه وي. په دې وجه کې تطبیق ممکن نه وي د بعضې خلکو په نس. اخبار دا مطلب چې تا ته یو واقعه راورسېده، یو وایي داسې ده بل وایي داسې ده، نو دې کې موږ څنګه تطبیق کوو، څه طریقه اختیار وکړو؟ یو خو هغه خلک چې د هغې دین سره یا علم سره تعلق نه وي، انکار د حدیث پکې موجود وي، نو هغه وایي دا روایتونه چونکې عجمی سازش دی لہذا دا دروغجن دي ټول. دا د کم عقلتوب خبره ده. یعنی حدیث لا کم سے کم تاریخی حیثیت خو ورکړه کنه، تاریخی حیثیت هم نه ورکوي، بیا خو دا د علم شان نه شو. دا کم خبره چې مونږ کوو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د شپې راغلی دی او که د ورځې راغلی دی، دا علمي خبره ده او حدیثو کې دواړه ثابت دي. چې قبا ته دی ور داخلېدل را رسېدل، نو د هغې معامله دا د شپې شوې وه که د ورځې شوې وه. د تطبیق طریقه دی کې دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د قبا علاقې ته د شپې رسېدلی، لیکن د هغې عادت دا او طریقه دا وه چې کله به آبادۍ ته ور داخلېدل د شپې به نه ور داخلېدل، د ورځې به ور داخلېدل. په دې وجه یو راوي د شپې رسېدل ذکر کړي دي او بل راوي د ورځې داخلېدل ذکر کړي دي. خلکو ته د هغې نه مسله جوړه شوه. اس کې دی کې د مسلې څه نشته دی. مثلا یو سړی شهبازګړۍ ته ور داخلېږي، نو دی چې زمونږ د باغونو نه خواشي نو هغه شهبازګړه ده، دی شپې له هلته کې ورسېږي او بیا سبا د نور خطو نه وروسته ور داخل شي. دوه مختلف کسان دا خبره چې دي، نو همدغه انداز کې دی کوي کوم چې د احادیثو کتابونو کې د هجرت په باب کې لیکلي. دې کې څه تعارض نشته دی. د نبی صلی الله علیه وسلم دې کې حکمتونو او مقاصد وو. زمونږ د دور کې یو څیز دی د سرپرایز وایي خلک. د نبی صلی الله علیه وسلم په ژوند کې سرپرایز نشته دی، دا فضول شی دی. یعنې ناڅاپه یو داسې کار کول چې انسان په هغې حیران شي، د نبی صلی الله علیه وسلم سنت کې داسې نشته، بلکې د خلاف موجود دی پکې. دا د هغې عام عادت و چې که مکه معظمه کې و که مدینه منوره کې و که د هجرت شپه وي، خو چې کله دی آبادۍ ته ور داخلېږي د شپې نه ور داخلېږي. د هغې عام عادت دی کې مقصد دا دی چې کلي کې څوک خلک وي چې خبر شي چې فلانی را رسېدلی دی. نا کلی والا خلق د خزم کې دی شي، د اولادم کې دی شي، د دوستانم کې دی شي، هغې لپاره نور څه معاشرتي فایدې دي د هغې. رسول الله صلی الله علیه وسلم بعض روایتونو کې هغه خولي هم دي چې تاسو د شپې کورونو ته مه ور داخلېږئ چې کله سفر نه راشي. د ورځې ور داخل شئ او د هغې لپاره به فرمان دا کوو چې ببر سر خپل سر سم کړي، که هغې ته د استحداد ضرورت وي چې هغه وکړي. دا ټولې خبرې به یې کولې. خو زمونږ خلکو خامخا د یو څیز نه سرپرایز جوړ کړي. بهرکیف رسول الله صلی الله علیه وسلم دغلته رسېدلی د شپې دی. د رسېدو نه مخکې سیدنا زبیر بن عوام رضی الله عنه هغه د شام نه راتو، رسول الله صلی الله علیه وسلم یې ولید، ورله راغی، اصله کپړې وې
स्पिने कपड़े सईदना अबू बकर सिद्दीक लंबर कले और स्पिने कपड़े रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लंबर कले दौड़ले यो शान लिबास हो खुशहाल शो अभी लाल पखपल मकसूद चिदारी सो लाल दीपादिश द मदीने मुनव्वरे चिकम सहाबदी अंसार और मुहाजिर अगी बहर सहर रावतल जकारी दावरीदलू च रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द मक्के मुअज़्ज़मीना बहर रावतल और मदीने तर रवान थे हर सहर बरातल चूंकि हल्का कि हर्रा आगे जमकी तो हुई आगे सहरा तो हुई चल तो वो न मिलाएगी द डेरे गर्मे द वजे दागे द गटो द शुगो रंग तुर्शी बड़ा शान रहता हर्रा हुई हर्रात अरबों किड़ी हुई दादा करबला चिकम तस्करा की तारीख की तो वाक़यातुल हर्रा हुई वाक़या करबला और न हुई रे पसे पुश दरा हाफिजुल्लाह पे करबला को न हुई और हर्रे द मफहूम न खलक वाकिफ शी न दिया वाला अफसाने कम नहीं चोबे बंदे के लिए अदा चले हो खुदा चले हो लाटूला किसे जोड़ा कले देना पा रहा सहाबे किराम पदे बदनाम कलिश मुसलमान पदे बदनाम कलिश हर्रा कल तो वो दरक न लेंगे हर्रा तो क्यों बने अभी वह हर्रे तराल इंतजार रहो को चिकन अनवर लग गरम शो सोरे बनाओ न ब्या वो वापस मिल यो माखाम के यो यहूदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुलिद चले खुलागल लगे ऐलान को चिया अहल अरब अरब राशे दास्तास वागा चला पार के जिद्द जुहद करे कोशिश मुचाल पार को नारा गल इन्हें तो यहूदी वैना बांधे मुसलमान खबर शू कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाउड़ मुसलमान लेकिन इस्लाम से कम तालीमात थी अगर हो फिर अजीब गरीब देख काश शोरी इस्लाम खलक कबूल की उदार से प्रोटोकॉल्स ना खत्म इज्जत ब कुरान दना मुताबिक अल्लाह और रसूल और मोमिनान हो लेकिन आप इज्जत न लेकम तो जुगुम खलक इज्जत वाली इज्जत ये जुदासीज दे अगा अल्लाह और गई और कहे किदारी चे इंसान दे दे इंसान गुलाम शी और बल इंसान रागी रब शी इज्जत न दे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चे अहले नजरान तक हम खत लिखल हो न पे कि यह जुमला दाम वो हाफिज इब्न कसीर अगर खत लिखल है सूरत आले इमरान की इन्नी अदउकुम मिन इबादतिल इबाद इला इबादतिल्लाह रागे जुमला जतासक मखलूक दा इबादत ना द खालिक इबादत तराबल मखलूक के अल्फाज इस्तेमाल करी अल इबाद इज्जत दा मकसद न रहे चे इंसान दे रब्बुल इज्जत जुड़ सी दा जाली सुजुन दी क मुखल्क के चे दन्ना कोकला पन भी ना प जाहिरी इज्जत दे खुशहाली द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाहिरी शक्ल शबाहत दागी लिबास आगाद अबू बकर सिद्दीक ना जुदा न हो पता न लगेगा नाशना सड़ी था कि पदे द्वार क्या पैगंबर कमी हो गए जब दखल को तरीका दईला चे उसड़े आलिम कदरीशी का नाम मुख्तसर होंगे अगर टोल तेर टूक बदल सी अगर लड़े ने पेजन दे हिदास हो मर्तबे वाला अगर लिबास दाग क्लोड़ो दागा नास्ते से अटोल बदल सी
رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل ملګری داسې نه تیارو، دا انداز غلط دی. دغه څیزونه دي چې هغې له خلقو اوس د استثناء او حیثیت ورکړی دی چې فلانکي ته استثناء حاصل وه، فلانکي ته استثناء حاصل وه. دا د جعلي پروټوکول له وجې هېڅ چاته د قانون نه استثناء نه حاصل شریعت کې. شریح یو قاضي دی، قاضي شریح، دا د سیدنا ابوبکر صدیق دور خلافت کې وضو قضا کوله. دا هغه زمانې دی د سیدنا علي دی نه مقرر کړی دی. د سیدنا ابوبکر صدیق دور خلافت کې قاضي دی او د سیدنا معاویه تر دور خلافت دی قاضي پاتې شوی دی. ډېر طویل عمر دی. یو ځل سیدنا عمر رضی الله تعالی عنہ دا خلاف څه خبره وه، هغه امیر المؤمنین و، شریح هغه خپل عدالت ته راغوښته او سیدنا عمر د عامو خلقو په شان ته ولاړ عدالت کې. دا نن زمونږ اعمال چې غیر اسلامي کېږي د هغې وجه دا ده چې مونږ د جعلي عزت قائل شوي یو. جعلي عزت نه دی پکار، څه چې مقام د یو انسان څه مرتبه ده او ورکول پکار دی. انصار چې ملاویږي چا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یې لیدلی، نو هغې تحیه کوي ابوبکر صدیق ته، لکه معمر دی. نو خیال د هغې دا دی چې محمد رسول الله ودایي صلی الله علیه وسلم. دا که څه خاص شیپ وی د پیغمبر، څه خاص رنګ وی، نو بیا به خلکو لږ نه پېژندی چې هغه شیخ پکې دا دی، لیکن هغه نه شي پېژندی. دا د هجرت مسائل یا د سیرت مسائل تاریخ ما شروع کړی په دې دی چې دې کې ډېر په اسانه باندې هغه اسلامي تعلیمات ښکاره کېږي. اسلامي تعلیمات یوازې لمونځ، روژه، حج، زکات نه دي، هغه دا معاشرتي مسائل هم دي. دې موږ ته څومره لویه مسله جوړه کړې ده. یو وزیر قدرې چې کله بازار کې راځي نو بیا تماشه کوه، انسانان خو دې مري لارې وبندي. دا جعلي پروټوکول دی. شل او 50 ګاډې ورسره دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یو بنده دی بس، او په دې هر څوک پوهېږي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم غوندې مرتبه کائنات کې د هېڅ چا نشته. لیکن دا یو جعلي څیز دی کوم چې زموږ خلکو جوړ کړی دی. هغې رسول لپاره خلکو څه نه دي کړي، لیکن هغه دغه چل نه دی. ابوبکر صدیق سیرت کې دا لیکلي، وروسته به انشاءالله موږ تفصیلي وایو بیا، چې کله هغه امیر المؤمنین نه و، نو د یو زنانه اوښانې به یې لوشلې هغې له ګړې به یې لوشلې، څوکیونه لغلي. خو چې کله هغه امیر شو، نو یو ماشومه په ژړا راله وایي چې ته خو امیر المؤمنین شوې، زمونږ بیزې اوښې به څوک لوشي؟ هغه زه ویلی شم نه، څوک بلی شم؟ دغه زمونږ مشران دي. دلته یو انسان چې هغه ته یو 10 روپۍ میلو شي، د هغه نه څه شی جوړ شي. د سیرت د ټول نه لوی پیغام دغه دی چې تخلقوا باخلاق رسول الله صلی الله علیه وسلم. د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق خپل دی، هغې څه کمی دی آخر؟ تاریخ کې دا لیکلي دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کله د مدینې منورې خلق ولیدو، نو هغې یو سندره وویله چې طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا لله داعی. دا مشهور دا روایت، لیکن دا شدید ضعیف دی، معضل دی، اسنادی حیثیت د دې نشته دی. بلکہ حافظ ابن قیم لیکلی زاد المعاد کے کہ دا روایت دروغجن ہے. بڑے شے مشہور سی بنیاد سوک نہ لٹے. دے وجہ دارا چې ثنیات الوداع بغیر هغه دوسو کې چې هلته نه به هغې میلمه رخصتو، هغه دې طرف ته نه دی. د مکې هېڅ یو لار کې هغه نه راځي،
تبوک نه چې کله خلک راځي نو پاغه لار باندې راځي. او صحیح روایتونه دا دي چې دا طلع البدر علینا صحابیات ویلو خو تبوک نه واپسې وخت په علم کې دا اضافه وکړي دا روایت درست نه ده. موضوع هغه روایت ته موږ وایو چې پای کې دوا مسلسل راویان نه بیان کړي شي. یعنی یو سره روایت بیان کی اگر روایت کې چې هغه استادان وایي خپل چې عن فلان عن فلان عن فلان نو پای کې د یوې زمانه دوه کسان هغه حذف کړي هغه ته معضل وایي. اعزال ګرانوالی ته وایي. دا روایت ډېر مشکل کوي موږ څه فیصله نشو کولای څه ورته ووایو. دا روایت درست نه دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم د شپې را رسېدلی دی او سحر دی قبا ته ور داخل شوی دی. په قبا کې رسول الله صلی الله علیه وسلم څومره ورځې وو؟ 14 ورځې وو. اوس عادات یاد ساتئ. د ربیع الاول 12 تاریخ باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم قبا ته رسېدلی دی او دغلته کې ایثار شوی هغې دي 14 ورځې. دغلته کې هغې لومبنی کار څه کړی دی؟ هغه یو دینی مرکز جوړولو چې ته موږ مسجد وایو. دا د مسلمانانو مشترک متاع وي. جماعت د چا نه. ان المساجد لله مساجد د الله وي. په دې وجه د جماعتونو خدمت دا د مسلمانانو مشترک فریضه وي. زما چمه او ستا چمه او زما جماعت او ستا جماعت دا بګې نه وي. جماعت دی. هذا الله پوری. دا ان شاء الله اند جمعه وایو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه کې ایثار چا سره شو څومره وخت وو هغه سوري کم مکان ورکړو رسول الله صلی الله علیه وسلم مسجد کا قباء ځمکه د چا څنګه واغسته شو ایک ځان لا مستقل تفصیلات دي. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم.